رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي. السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو د خیر سره مو یو ځلی بیا مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ دی ګلان ته راغلی یو یا تا لوک دی دلته کې یو بنیدام یلی او هغه ته د هانګ کانګ نه چا فیملی و نو کړی وای د مدرسې د ماشومان د پورا د خاتم د پورا ورته یلی او د وتی ګوریجو د صدقې د خیرات مرته یلی نو بس هغه فیملی د پورا هانګ کانګ کې چې دی یو یا د کړی د هغه د پورا دا د قرآن شریف تلاوت خاتم لګیا دی او انشاءالله د فیملی د پورا به دواګونی کیږي چې هغه سه مشکلاتی وي تکلیفاتی وي پریشانۍ وي بیماری وي خصوصي دواګانې به هغې فیملۍ ته کیږي هغې بال باشته او د هغې نه علاوه دغې فیملۍ چې څومره وفات شوي خلک دي مرحومین دي مشیران کشیران هغې دپاره به هم لکه د مغفرت دپاره دواګانې کیږي بس په مدرسه کې موجود وي د خیر سره تلاوت لګیا دی تراغی پوری دو ماشومان تلاوت کهی کم چه و دیگه صدقه خیرات و ریجی را غلی دی دی مدرسه وارو دی پارا مویلان دی کزی جو هم تاسو طریقه دیم کن دو کمپلیتی و ویدیو با تاسو اوی نه ایمش کدی نکور که زمان کلی کورتی کلان منی دقا سی بار نه ایموی کورتی کلان فیملی دی سلی خانی کنی فیملی دی مدرسه دی پارا ماشومان دی پارا چه سو صدقه توی خیرات وی یا غی دی بینا مطابق بیا و سرا سی بیا بندوبا سو کدی وارو تا والله په پیارو ټولو وروڼو خویندو چې چا اوسه پورې دې مدرسې د ماشومانو لپاره خپل صدقات خیرات یا نور څه بندوباس یې کړی وي الله دې ټولو ته ډېر اجرونه ویر کړي والله په کې موږ کوم توفیقي ماته راوتي چې دې مدرسې وړو دپاره دغسې خپل خدمات موږ کوو امین ثم امین خصوص میلان د کوزیرو کوم چې صدقه یو دې وریجې راغلي خیرات هغه هم تاسو ته ریکارډینګ موږ کوو د هغې نه بعد به بیا دعوت رسېږي الحمدلله جی دغه مدرسې وړو دپاره کومه صدقه خیرات بندوبست شوی دی یو دیګ د وریجو ګرمې ګرمې وریجې دا دیګ خالي کیږي او دا د دې د یو ټیم لکه د خوراکې بندوبست وشو څنګه چې ویډیو سټارټ کړي تاسو ته مو ویلي وو چې لوکلي د دې ځای یو بنیدم موږ ته دغه حواله راکړه لکه بندوبست نور د خیرات هغې کړی خو لکه او موږ ته دا وو چې په مدرسه کې دې راته خاتم وشي موږ د نماورخیل یوه فیملي هانګکانګ کې بس چې په څه مقصد په څه مراد د صدقه خیرات هغې فیملۍ کړی الله دې ورته پوره کړي الله دې هغې چې څه مشکلات وي تکلیفات وي پریشانۍ وي بیماری وي الله دې ورته دې صدقې په هغه باندې خاتم کړي خصوصي دواګانې به مولانا صاحب هم کوي د خاتم نه بعد بس کمپلیټ ویډیو ګوره تاسو یې موږ په دې نیټورک زما کلی کوټ لیکلان د بار نه سپیشلي موږ د کوټ لیکلان اینډ سره خانه چې څومره بار مسافر وي فیملی وي نو کلم چې هغې موږ سره لکه کانټیکټ وکړي د دې مدرسې دپاره سپیشلي هغې لکه د دوا ریکوېسټ وکړي د خاتم دپاره وایي
دیده که ورا ورتا خاتمو کی مدنا سے ورتا او کی دین ای دوام چی نور سمرا فیملی وی دی مدرسی چی سمرا مزرورتو ندی یا غیر پا هلپ سرا پا تاون سرا تو بکیشی سنگی چی پارا ایوا ویڈیو کی زیم چی پا دی مدرسا کی لکا سٹوڈنس مشومان او سرا دی ٹیچنگ سٹاف چی کم ایده علماء دی استازان دی 110 پوری سٹرنت ہے کتا 110 پوری کسان دی تقریبا دیکھ کمی بی کیا رو سی لگا دیر مشومان ہو زی دیر پا کنیوی افری ہوشی لگا روشی و بارال سمرا چی ده سٹرنت کی تعداد بی آگه حساب سرا چی کم ده ده بار می سفر رونا فاین دی سمرا بی ده تا دی فود راشن دی صدقی دی خیرات بندوباسو کی خوب شش دا کاری تا استا بار بار مو یا مخ کی ویڈیوز کی دا یه دی چلا کمی سال ایده مدرسی نور ضرورتون هم دی تا سو چی دی اللہ نما کوی نو کم از کم مو سرا کانٹیک کوی یا دی مولانا سب سرا دی مدرسی والا سرا کانٹیک کوی یا تا سو چی کم فیملی ممبر بی دلتا کی پکری کی آغی تا دا آیای چی ایرا چی دی مدرسی کم ضرورتون هم دی آ تا سو چی راکی دا گورا دا دی وریجو دیگ خیرات لکا سوک چی مستا وی چی موی آغی تا وی چی ایرا آغی تا نور ضرورتون هم لکه بار فیملی مسافر اکثر وی جی موی از رلن آدام نشتا و تی جی دیتا دی وریجو دی دیگ بگو بازو دی جی موی آورتا خبر او بو جی دیتا نور زوگرات تی راشن فود وغیره وغیره نو آغی دا وی جی یر موی از رلن لکه دا دی وریجو دیگ خبر او تی دنو بیا خوی موی فورس کوه نشوی دا خوی هر سالی خپل مرزی بی سوکورت دا غده دی وریجو دیگ راسته سوکورت راشن راسته اینو ایده چی کم ضرورتو نوی آورتا اللہ پاک ایده غیرون و خیند پا تاون سر پیرا کی نو کوشش دا کوي چې پلیز څوک ما خپل صدقه خیرات کول غواړي مو سره ډایرکټلی کانټاکټ کولای شي نو چې دې مدرسې نور څومره ضرورتونه وي موږ به تاسو ته یو جیاغه پورا کړي تاسو خو ټیک ته الله نوما کوي خو لکه چې نور څومره دې ته ضرورت وي کوشش کوي چې یا ورته پورا کوي خامولانا صاحب دا مدرسې ته چې کوم دی ودی ګوریجې دی یاد بندوبست شوی الله دې خپل در کې قبول او منظور کړي دا په هانګ کانګ کې مو یې کړي و فیم دی هغه دې دا و ریکوست کړه هغه بول باج دی پوره او هغه فیم دی کې چې څه مشکلات وي تکلیفات پریشانی وي وفات شوي خلک په فیم دی کې څومره وي مرحومین وي هغه ته اجتماعي دا و کې الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین آمین یا اللہ دی فهم لے صدقہ ما صدقہ کردیا صدقہ پا خپل دربار یا کی قبول منظور و کردیا آمین ایدے تلاوتون و ختمون و صدقو برکا سر دی فهم لے سمرم تکلیفون پرشن مصیبتون یا اللہ طول تکلیفون پرشن مصیبتون پا خپل فضل و کرم سر ختم کی آمین جولای یا اللہ دی خوشحالی و نڈکی کی آمین غمون و دردون و پرشن مصیبتون یا اللہ پا خپل فضل و کرم سر اسا دی آمین ایدے فهم لے سمرم مریضان یا اللہ طول و تشفائی کاملا جلا مستمرا اور نصیب کی روح سے تونہ ورتی اللہ اور نصیب کی دیر ٹول یا اللہ محلے کو خطرناک بیماری ہونے پاک فل فضل و کرم سرے اسا دی یا اللہ دی فیم لے سمرہ مردگانی ٹول مغفرت تاما نصیب کی قبرنا یا اللہ منورا ماتر کی قبرنا یا اللہ جنت دی باغچونا باغچی وگرزے قبر دی زبون دی سختے ہونے یا اللہ پاک فل فضل و کرم سرے اسا دی دی فیم لے کے چا بچی نے یا اللہ نے کمل صالحین بچی اور تویر کی چا بچی یا اللہ نے فرمانے بدملے ہونے اور توسا دی اخبال والدین یا اللہ دنیا پا آخرت کی سترگو یا خوالے وگر زے دی فیملی تی اللہ عزت دی حیات پاک دامنے والا جن در نصیب کی دی بیزتے و دی بیہت دی جن یا اللہ پا خفل فضل و کرم سر اسا دی دا ٹول یا حسدین و حسد نا اسا دی دی شر پسند و شر نا اسا دی دی شمنے و بدے و نا اسا دی دی ظالمان و ظلم نا اسا دی دی جیلو نا دولتو نا سپتالو نا یا اللہ پا خفل فضل و کرم سر اسا دی نا اللہ جادوگر و تاویزگر و دی شر نا پا خفل فضل و کرم سر اسا دی دی سمرم دی زرار مانو نا شریح حجتونی اللہ توربان علیم او خبیر دا تخبل و غیبی خزان نا پورا کی ټول مسافر ورو خواندو تاون کې د مساجد او مدارس او یتیمانو او مسکینانو او غریبانو سره یلا دا ټول تاون په خپل دربار کې قبول او منزور وګرځي امين اې دا ټول سمرم تکلیفونه پریشانې مصیبتونه الله ټول تکلیفونه پریشانې مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي امين اې دا ټول یا الله جوړه دي خوشاله او نډکی کې امين اې غمونو دردونو پریشانې مصیبتونه الله په خپل فضل او کرم سره اوسه دي امين دا ټول په خپل بچو باندې خوشاله کې بچي یا الله د نافرمانه بدملې او نه اوسه دي امين بچي ورته یا الله په دنیا
دنیا په اخرت کې سترګو یې خواله وګرځي او دا کې چې چم بچی نه یاله نه کمل او صالحین بچی ورته ویر کې امين چې څومره مریضانی الله ټول مریضانو ته شفا یې کامله جل مستمره او نصیب کې روغ سیتونه ورته نصیب کې یا الله روغ سیتونه ورته نصیب کې دا ټول یې له مهلک او خطرناک بیماریونو په خپل فضل او کرم سره اوساتي دا څومره مردګانی الله ټول مغفرت تامه نصیب کې قبرونه یې الله منور ماتر کې قبرونه یې الله جنت باغچونه باغچې وګرځي صلی الله علی النبی الکریم و علی الی و اصحاب اجمعین برحمتک دی خیر سره تاسو کمپلیټ ویډیو کته مش په دې نتورک مونه دی خاتم او دی خیرات اولی سره الله پوکته دغه دواګونې کومې چې کوری سه په خیری کې وکړي الله دې قبول او منزوري کی په دې مقام یوه دې مدرسې نه روانګي کو ان شاء الله کوشش به بیا کو بل نوی کلیپ سره به د تبیار او سو تراغي پوري اجازه ته خلو الله حافظ او الله پامان.